سوابق له پخوانی دښمنۍ له عمله د ملزمانو په ډزو دوه رونه مړه شوي دي. د پولیسو وینا ده چې راپېښه د سوابق په مینا علاقه کې هغه وخت رامخې ته شوه چې کله دواړه رونه د خپل تره زوی سره میلاوېدو وروسته روان و چې دا وخت پرې په تاک کې ناستو ملزمانو ناتاره ډزې وکړې چې په نتیجه کې محمد زیب او فرخ سیر په ټک مړه شوي دي. سوابق پولیس د درېو ملزمانو خلاف مقدمه درج کړې ده او تفتیش یې شروع کړی دی. په سوابق کې د پخوانی دښمنۍ له امله ملزمانو په ډزو دوه رونه مړه شوي دي. پولیسو وینا ده چې دا پیښه د سوابق په مینا علاقه کې هغه وخت مخې ته راغله کله چې دواړه رونه د خپل تره زوی سره میلاوېدو وروسته روان و چې دا وخت پرې په تاک کې ناستو ملزمانو ناتاره ډزې وکړلې چې په نتیجه کې محمد زیب او فرخ سیر په ټک مړه شوي دي. سوابق پولیس د درېو ملزمانو خلاف مقدمه درج کړې ده او تفتیش یې شروع کړی دی.